او فلسطین مسلمانانو څوک د پوسټشتا موږ عمران خان لري دې لپاره واړو چې موږ هغه اسلامي لیډر دی هغه د ټول دنیا اسلامي لیډر دی او د فلسطین د عوام مسلمانانو مقصد دې ځکه چې کوم څه پېږي دا دې دروازه ته پوهېدل لپاره موږ نن عمران خان لري واړو او دا موږ خپل مشران ته وایو چې نور په شپ شپ کار نه کوي موږ کور کومې ډایمن بران ته وایو موږ اعلی قیادت ته وایو چې دا اختر نه پس کال ورکه موږ په اسلام آباد ته ټول په شریکه باندې ځو او تر هغه پورې ما عمران خان غواړي ترګي دې ګړول نه واړی نو مونږ دې قوم له پکار دا زمونږ دې ولس له پکار دا زمونږ دې پښتنو له پکار دا چې مونږ دې عمران خان سره څنګه په څنګه ودرېګو او د اختر نه پس کمپین شروع کو ډېره مهرباني زه احمد تقریر آغاز کا در شو اختتام کو چې څو خګیا له خپل قام پکې کولې نه شي چې څو خګیا له خپل قام پکې کولې نه شي په کور کې د خبرو مشرې پکوا مهرباني